بسم الله الرحمن الرحیم کولو ملګرو ته سلامونه نیکی هیله ایشو شیرونه دی امید سے تال ما سخه نفرت دا ما لتا سخه نفرت دا تال ما سخه نفرت دا ما لتا سخه نفرت دا جہالت دا جہالت دا جہالت دا ما لتا سخه نفرت دا تال ما سخه نفرت دا جہالت دا جہالت دا جہالت دا جہالت دا تو زما مرگ پسی گرزی ز دستا مرگ پسی گرزم امید سے تو زما مرگ پسی گرزی ز دستا مرگ پسی گرزم چا دوزخ دا چا جنت دا جہالت دا جہالت دا وای چې دا په مینا نه پویږي دا په وینا خپویږي دا په مینا نه پویږي دا په وینا خپویږي دا په لاس چې ټوپک دا دا په لاس چې طاقت دا جہالت دا جہالت دا جہالت زه په دواو کې اریان یم زه په دواو کې پریشان یم امید صاحب زه په دواو کې اریان یم زه په دواو کې پریشان یم څوک وایي دلته شهادت ده څوک وایي دلته شهادت ده جہالت ده جہالت ده جہالت ده د افغان چې تل ورکیږي د افغان چې تل قتلیږي چا یې کړی حمایت و چا یې کړی حمایت ده جہالت ده جہالت ده جہالت ده دا د چا د سترګو تور و دا د چا د زړه ټکور ده دا د چا د سترګو تور و دا د چا د زړه ټکور ده دا ولاړ چې ملامت و دا ولاړ چې ملامت ده جہالت ده جہالت ده تورې شپې به خدای سبا کی تورې شپې به خدای سبا کی تورې شپې به خدای رڼا کی تورې شپې به خدای سبا کی تورې شپې به خدای رڼا کی فدا جوړ چې دا قیامت و فدا جوړ چې دا قیامت ده جہالت ده جہالت ده دغه چې آباد ملګرو دپاره سپیشل د منظور پښتون یو نظم ده خوانجینې واخلی نر باتور زموږ لیډر ده بس منظور زموږ لیډر ده نر باتور زموږ لیډر ده بس منظور زموږ لیډر ده هره چغه د حق ده هره چغه د نر ده موږ ټول پښتانه یو یو کده لر ده کده بر ده که کابل ده که خیبر ده نر باتور زموږ لیډر ده بس منظور زموږ لیډر ده هره چغه د حق ده هره چغه د نر ده موږ ټول پښتانه یو یو کده لر ده کده بر ده که کابل ده که خیبر ده ته د پلار تاریخ وګوره د اغیار تاریخ وګوره چې په منډه د ترېتلی د خامار تاریخ وګوره امید صاحب ته د پلار تاریخ وګوره د اغیار تاریخ وګوره چې په منډه د ترېتلی د خامار تاریخ وګوره ته د هغه نیکه بچی یې ته د هغه نیکه لمسی یې ته هم آسې بادر یې ته هم آسې مېړنه یې بې اتفاقي نه څه جوړیږي بې ننګي نه څه جوړیږي چې وي دا رنګه ذلیله زندګي نه څه جوړیږي ملنګه بې اتفاقي نه څه جوړیږي بې ننګي نه څه جوړیږي چې وي دا رنګه ذلیله زندګي نه څه جوړیږي چې پښتون سره یو جای سي او پښتون سره پخلا شي دا په زړه کې مې ارمان دی او په زړه کې بندیوان دی خدایا دا به پوره کیږي که به دغه سي قتلېږي داسې ډېرو په زړه وړي داسې ډېر پاتې نیمګړي یو سړی را پاسېدلی د مجبور د باشعور د تعریف متاج نه د خودرخایه مې منظور ده دا زموږ ریاست ده چې په زور مې جیل ته بیایي دغه سپین پښتانه خلک او په تور مې جیل ته بیایي راته وایي دا د ورور ده او په ورور مې جیل ته بیایي راته وایي دا د ورور ده او په ورور مې جیل ته بیایي ریاست ته دغه وایم ریاست ته دغه خایم کار چا کړی دم کوي د که انډیا کړی دم کوي د هر میدان چې در سره وم ښه تکړه وم ښه تکړه وم ننګیالی وم باتور زه وم دغه ټول پاکستان ټول که دغه چورې دي ورکړي دورې مشتي سوي مړي ته لا وایې دهشتګارې ته لا ما سره په شارې زه د خاورې بهادر یم زه د خاورې مټوار یم زه د خاورې زورور یم اخیر دوه بندونه دي امید صاحب چې ها کورنې ازر د دا پښتون ده دغه سر ده ها کورنې ازر د دا پښتون ده دغه سر ده فدا وایم ریاست ته اوس راغلی دی لمبار ده ډېره مهرباني ډېره مهرباني